بسم الله الرحمن الرحیم. ریژن اند لانګویج. کله چې په ریژن او لانګویج نه کلیک وکړو موږ ته په دې داسې یوه پرده راخلاصي کې په دې کې لومړی موږ سره دی فارمټس کې موږ سي فارمټ کې لومړی لرو دلته چې دی انګلیش یونایټډ سټیټس. د دې مطابق موږ سي ټول تاریخونه او دا شیان ټول څنګه دي د متحده ایالاتو د هغه سره سیستم سره مطابق عیار شوي دي. مثلا شارټ ډیټ یې لومړی منت ده، بیا ورپسې ډے یعنې ورځ ده، بیا ورپسې کال ایئر دی. لانګ ډیټ یې منت ډے ایئر. په همدې ترتیب سره وخت او د اونۍ ورځ فرسټ ډے اف د ویک چې ده سیټرډے موږ ټاکلې ده، موږ تغییر کړې ده. کله چې په دې نه کلیک وکړو دلته روشه موږ سي مختلفې ژبې لرو چې هغه یې دې ځینې هم څنګه کولی شو بدلولی شو یا ځینې شیانو کې تغییر راوستلی شو. مثلا پښتو افغانستان. نو دا البته ډیری نومونه یې هغه الصد ورځې د عربي ته وړولې، خیر موږ ته په دې شکل سره ښایي. دا دې په واسطه سره تاسو دا ټول شیان څنګه کولی شئ بدلولی شئ. خو دا به زه بیرته انګلیسي ته کړم. خو بیرته دا په اپلای کوو. بل موږ ته دلته لوکیشن ښیي. په لوکیشن کې موږ سي موقعیت ورکولی شو. کرنټ لوکیشن یونایټډ سټیټس دی، تاسو کړای شئ چې دا بدل هم کوئ. مثلا خپل هیواد ورته راوړئ، افغانستان وټاکئ، تاسو موقعیت معلوم شي. مهمه هغه درس چې موږ سي ډېر اړوند چې د هغه کیبورډز اینډ لانګویجز په تړاو دی چې سره کم ته کیبورډ ته موږ سي یوه ژبه بدلولی شي یا یوه ژبه ورته اضافه کولی شو. کله چې په دې ځینې کلیک وکړو موږ ته ژبې ښیي. دلته موږ سره اوس څو ژبې دي؟ دوه ژبې دي. اوس لومړی موږ سره چې د انګلیش یونایټډ سټیټس او پښتو افغانستان. کله چې دلته راشئ کیبورډ اینډ ادر انپورټ لانګویجز، کیبورډ او نورې د داخلېدو ژبې. To change your keyboard or input language, click change keyboards. په دې کلیک وکړئ. په change keyboards نه مطلب کیبورډ بدل کړئ. کله چې په دې ښی کلیک وکړ موږ ته داسې یوه کړکۍ راخلاصېږي. په دې کې جنرال موږ ته عموم کې چې لیکلي دي ژبې لیکلي دي. دلته یوه ژبه ده مثلا د پښتو تیاره شته. کله چې غواړو یوه ژبه لرې کړو یعنې ډیلیټ یې کړو په هماغه ژبه نه کلیک کوو. له دې وروسته رسو چېرته ریموو نه کلیک کوو. دا به څنګه شي؟ ډیلیټ به شي. اوس یې تاسې وکسئ دلته یې موږ ژبه ته رسو. په ژبه کې موږ دغه اپشن څنګه شه ورک شه. ولې چې دلته کومه یوه ژبه پاتې شوه؟ یوازې یوه ژبه پاتې شوه، هغه انګلیسي ده. نو کله چې موږ کور کړل ته به چې لیکي موږ ته انګلیسي لیکل کېږي. انګلیسي به یوازې کور کې. که چېرته موږ غواړو چې اوس خپل کمپیوټر ته پښتو ژبه ور اضافه کړو په چیش نه کلیک وکړو، اډ نه کلیک وکړو. کله مې چې په اډ نه کلیک وکړ دلته که څه مختلفې ډېرې ژبې دي. که تاسې غواړئ ډېر وخت نه نیسي خو کیبورډ نه به تاسې پی پریس کوئ یعنې پی به وایئ، چې به وایئ کیبورډ نه به پی ووایئ. زه بې لږ رونه ایده کوم. کله مو چې پی وواله دې نه وروسته دلته د پلاس یا د جامې نښه ده، په دې نه به کلیک وکړئ. کله چې په دې نه کلیک وکړه کیبورډ ادر یې ته وړولی دلته به چې بیا د پلس علامه یا د جمع علامه کلیک کوئ. کیبورډ به کلیک کوئ. دلته به چیک مارک به کوئ. کله مو چې چیک مارک کړه له چیک مارک وروسته به چې وکړئ تاسې دلته یو آپشن تاسو ته درکوي دې ځای کې اوکې. دا اوکې به کلیک کوئ او له دې وروسته به چې وکړئ اپلای به کوئ. کله مو چې دا اپلای کړئ موږ سي کمپیوټر ته به چې شي دوې ژبې اضافه شي چې یوه انګلیسي شوه بله پښتو شوه. که اوس موږ دلته روشو مخکې موږ انګلیسي لیکله اوس د کیبورډ څخه الټ ونیسو او شفټ ووایو یعنې په یو وخت کې. دلته هم موږ ته وښله ژبه چې شته وښته پښتو ته. له دې وروسته موږ کړی شو چې پښتو هم څنګه کو ولیکو. نو په همدې ترتیب سره پښتو وربدلیږي. بیا که چېرته غواړو چې ژبه بدله کړو یعنې ژبه تغیر ومومي لومړی به الټ نیسو بیا به شفټ ووایو بیا موږ ژبه انګلیسي ته ووړي. او یا داسې هم کړی شو چې له دې څه نه کولی شو چې ژبه څه رقم ته کو بدله کړو یعنې پښتو یې کو یا هم یې انګلیسي کو. بالکل کولی شو له دونه زیات ژبې هم موږ استعمال کو. راځو بیرته هماغه اډ ته ځو. بیا چې کومه ژبه موږ غواړو هماغه ژبه انتخابوو. بیا کولی شو چې څنګه کو اضافه یې کو. مثلا
مثلا موږ غواړو چې ګجراتي اضافه کړو نو ګجراتي دلته موږ ولیکله په دې نه پلس اور ګجراتي کې بیا ګوره هندي ټریډیشنل صحیح ده او بل ګجراتي ده او یو اس هم ورسره ده نو کومه ژبه چې انتخاب کړی دی وروسته یې کلیک کا او اپلای کا اوس کله کمپیوټر کې تاسو دې نه استفاده کوئ کولای شئ چې همغه ژبه سره کوم تکئ هغه ولیکئ دا اوس موږ سه ګجراتي ژبه هم څنګه شو او اضافه شو په همدې ترتیب سره نورې ژبې مثلا غواړئ عربي اضافه کوي بیرته به راشي 8 ته او دلته به چې کې عربیک مثلا موږ عربي غواړو عربیک سعودي عربیه د کلیک او کیبورډ اوس کړی شي چې دلته چې ولیکو عربي ولیکو خو عربي ته باید وړو دا موږ چې شو عربي شو خو کچیرته غواړو چې دا ژبې ختم کو بیرته ریجن لانګویج ته او بیا وروسته مثلا زه غواړم چې لومړی ګجراتي ختمه کړم ګجراتي مې انتخاب کړه دې وروسته ریموو نه کلیکم لرې کېږي بل موږ یو څو اپشن موږ لرو اف او پراپرټیز زه غواړم چې د پښتو د اول سر کې روسي نو مو اف نه زه کلیکم دا پښتو نه زه چاپ کلیکم بیا مو اف نه کلیکم پښتو په اول سر کې روسي که غواړم لاندې روشي بیا ډاون نه کلیکم لاندې ورسي که غواړم لري کو ما غسي مو کولای شي چې څنګه کو لري کو ریموو کو اوس اپلای کو اوس موږ څو ژبې ولرو دوه ژبې ولرو بل موږ لرو لانګویج بار کې